السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زما نوم دی موسی عزیز او زه تعلق ساتم د سوات ویلي سره. نو دا زما اولنی ویلاګ دی او نن به ان شاء الله موږ په سوات ویلي کې ایکسپلور کوو جارګو آبشار. نو تاسو ته به موږ پوره ویلاګ ښایو نننی. نو زموږ سره اوسئ. موږ سفر شروع کړو خپل د کلي نه د خوا دخیلې په طرف باندې. خوا دخیلې ته تقریبا 4 کیلومتر لاره ده زموږ د کلي نه. د 8 کیلومتر له لارې نه پس موږ راورسېدو د مټې بایپاس ته چې د دې نه واټرفال ته تقریبا 30 کیلومتر لاره ده. د کافي سفر نه پس زموږ سره په لاره کې ملګري شول ټوریزم والا چې هغه راغلل د پنجاب نه او تلو جارګو واټرفال ته. نو موږ ورسره هم ملګري شو. جارګو آبشار ته تقریبا 8 کیلومتر لاره ده. نو موږ ورته دلته لږ ریسټ وکړو، ځان ورته لږ فرش کړو او انشاءالله په 30 منټ لاره ده ورته. او دا ویو دی، تاسو ویو لیدلی شئ. فاینلی موږ راورسېدو جارګو آبشار ته. ښه پوره نږدې شي او د دې ځای پورې موټر سایکلې راتلی شي. دلته بیا د جارګو هوټل دی، دلته به اوس موږ خپل بایک ورته جارګو آبشار ته موږ خپل پیاده ټریک شروع کړو. روان یو چې اوس په بسونو سات کې رسېدلې لاره ده. اوس اپ روډ دی، بدې باندې نه ګاډی تللی شي او نه موټر سایکل. دې نه پس به دا نوره هم لږه خرابه لاره راځي. او دا اوبه چې دي دا د جارګو آبشار نه دا اوبه راغلي. جارګو آبشار ته نږدې شوي یو، تقریبا 11 منټو لاره ده. بس موږ ځو جارګو آبشار ته. د هغې نه پس بیا دې طرف باندې لاره ده، نو په هغې باندې به جارګو بانډې ته ځو. نو انشاءالله 10 منټو ټریک پاتې دی، نو بیا به ورسو. فاینلی موږ راورسېدو جارګو آبشار ته. تاسو د جارګو آبشار د لرې نه ویو وینئ. موږ راورسېدو جارګو آبشار ته او تاسو د دې ویو وینئ. نو موږ راورسېدو جارګو آبشار ته. د دې نه به اوس ساینمېټک ویډیو کومه. نو
اوس مونږ د ابشار باندې لاره به بره طرف ځو جارګو میډوس ته یو پیر خو دلته مونږ ته راوختو د لوکیشن مونږ ته پته نه وه مونږ یې په ښکته طرف به لاړ شو خو بیا یې کسان یې په دې طرف ورته هم لاره ده ښکته ورته وایي ډېره زیاته لاره ده نو مونږ په دې طرف ته جارګو ډب دی اوس مونږ ډېره لاره وواله ډاکټر صاحب هم را روان دی ویو لږ ډېر باران هم وشو انشاءالله چې لوکیشن ته وختو نو تاسو ته به ویډیو مونږ راورسېږو د جارګو د ابشار بره ټاپ ته تاسو ته به یې اوس مونږ د لاندې ویو ښایو دا څومره ژور دی فاینلی جارګو میډوس ته راورسېدو مونږ ته خو لار نه ومنو نو د خیره ځګي ته راورسېدو ویو چک کوي زه دې خلکو له یو اډوایس ورکوم نیچر هم ډېر سیوا دی دلته قدرتي هر سره ډېر سیوا دي ونې هم دي بوټي هم دي خلک هم دي خو د هغې نه پس چې څوک هم راغلي ګنې پیلاو کړلی هر طرف ته ګن دی تاسو دا لیدی شئ په هر ځای کې ګن دی چې څوک ورته هم راځي چې څه خوري نو هغه دلته پاتې کوي زموږ دې صابو ته یو غټ ریکویسټ دی چې برای مهرباني څه چې راوړئ او څه چې خورئ هغه خپل هغې شاپر ته بیا اچوئ او بیا یې د ځان سره وړئ نو دا ځای به سبا د ورځې به هم ښایي دا به را روان کال بیا د دې نه ډېر زیات ښکلی کو چې څونه هم دا پلوشن پیلاویږي نو آی تھنک به 3 کاله پس به دې ځای ته بیا یو کس هم نه راځي نو برای مهرباني چې راځئ د صفایۍ ډېر زیات خیال ساتئ والسلام